السلام علیکم ملګرو، زیم ستاسو رور، ستاسو ملګری سجید خان. ملګرو تاسو څنګه یو؟ ټول امید لرن چې تاسو ټول بخوی. ملګرو تاسو به کتلی چې نن تر دوه درې ورځې مخکې یو واقع شوی وه. هغه څه واقع شوی وه، زه به تاسو سره په دې ویډیو کې د دې واقع باندې خبرې کوم چې د سوشل ورکر سره بدتمیزی شوی وه. د سوشل ورکر سره بې اخلاقی کړې وه، چا کړې وه، زه به تاسو سره په دې ویډیو کې شریکوم چې دا سوشل ورکر څوک وو او دا چې چا بدتمیزی کړې وه دا بدتمیزی والا کس څوک وو. نو زه به تاسو سره په دې ویډیو کې یو وړو کې شان تفصیل بیانوم. دا تاسو دا ویډیو فورا وګورئ. ملګرو علی جمال به تاسو ډېر ښه پیژنئ چې د پښتو ډرامو د پښتو فلمونو ایکټر دی. دی وکر جانی سره بې اخلاقی کړې وه، د مایک بې عزتی کړې وه، دا په څه وجه باندې کړې وه؟ دی هسې یو مذاق کولو، خو دا هغه شان مذاق خوند نه کوي لکه څنګه چې علی جمال کړی او وکر جانی سره. نو دغه شان دې مذاق کول، مایک پورې خندل، دا صحیح خبره نه ده، دا ډیره بده خبره ده چې ته مایک بې عزتی کوي، د سوشل ورکر بې عزتی کوي. نو دا ډیره بده خبره ده چې تاسو به کتلی چې د مایک د لاسه غریب عوام، د یتیم یسیر، دغه شانتې ډیر خلکو غریب عوام آواز پورته کیږي د دې د مایک د لاسه، چې د مایک د لاسه د غریب عوام آواز وچت کیږي. نو تاسو دا ویډیو مخکې شیر کړئ چې وکر جانی ته هم ور ورسیږي او علی جمال ته هم ور ورسیږي چې دغه شانتي د مایک بے عزتی څوګونه کی. د مایک بے عزتی م کوي ځکه چې د مایک د لاسه غریب عوام، یتیم یسیر، دغه شانتي غریب عوام چې کوم دی، د دې ولا آواز وچتیږي د دغه مایک د لاسه. نو تاسو د مایک بے عزتی م کوي. مایک ملګرو دا ویډیو دومره شیر کړئ، دومره شیر کړئ چې علی جمال ته هم ور ورسیږي او وکر جانی ته هم ور ورسیږي چې بل څوک دغه شانتي د مایک بے عزتی ونه کی، د سوشل ورکر بے عزتی ونه کی. نو ملګرو دا ویډیو در سره شیر کړئ او دا ویډیو لایک کړئ او زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او تر بلې نوی ویډیو پورې متره کړئ. اجازت، د لوی الله په امان. والسلام.